ختم د قرآن دی مبارک شقدر دانا ای محمد شافی رحمت دکړه روخانا ای محمد شافی رب پدین دکړه روخانا ودکړو محنت او رب نصیب د سعادت کړلو ودکړو محنت او رب نصیب د سعادت کړلو او رب نصیب دی سعادت کړلو شول دی مور او پلارا شول دی مور او پلار دی سعادت باندې خوشاله ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ختم د قرآن دی مبارک شقدر دانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا موتی مزین ځان د قرآن د سپارو باندې کړو دی مزین ځان د قرآن د سپارو باندې قرآن دی سپارو باندې هم شو مزینا هم شو مزین مفتی سہیل و خاندانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ختم د قرآن دی مبارک شقدر دانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا پلا روان دا دیوبند اکابر وی پلا روان دا دیوبند اکابر وی تا پنجلګ راما تا پنجلګ رام کړه نبی جنډا را پانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب پدین دکړه روخانا ختم د قرآن دی مبارک شقدر دانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا زایوازی نور مسلمان درد تبلیغ وای زایوازی هر مسلمان درته تبریک وای زایوازی هر مسلمان درته تبریک وای طلبت استایما طلبت استایم ز جوادی عبدالرحمن ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ختم د قرآن دی مبارک شقدر دانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا ای محمد شافی رب دین دکړه روخانا دا خله او رنگین نظام دا حضرت مولانا مفتی محمد سہیل البازی صاحب گڑ کے روڑتا دا ختم قرآن مبارکی آوازون وړاندې کوي په ډیره مینا عبدالرحمن جوادی او وړوکی امداد الله جوادی